السلام علیکم د پښتو ټیکنیکل پاکستان د طرفه نن بیا یو نوی ویډیو سره حاضر یم. په دې نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې تاسو به په خپل باندې یوټیوب چینل څنګه جوړوئ. خو لاول به تاسو ته د یوټیوب یو څو اهم خبرې وکم. د دې نه پس به بیا د یوټیوب کورس سٹارټ کو. نمبر 1 که تاسو یوټیوب چینل په دې نیت جوړوئ چې زما چینل دې څه وخت پس مخکې شي او زه دې بیا د دې خپل چینل نه ارنینګ کوم، مطلب پیسې ګټم. نو تاسو له پکار دي چې تاسو خپل ویډیو کریټ کړئ او خپل ویډیو یوټیوب ته اپلوډ کړئ. نو کو تاسو داسې خپل ویډیوګانې یوټیوب ته اپلوډ کوئ نو یقین وکړئ چې تاسو چینل به ډیر زیات مخکې شي. نو تاسو د چینل 1000 سبسکرایبر او 4000 واچ غنټې به ډیر زر برابر شي. نو کله چې تاسو د چینل 1000 سبسکرایبر او 4000 واچ غنټې برابر شي نو تاسو په چینل به مونټایزیشن آن شي. او کله چې تاسو په چینل مونټایزیشن آن شي نو تاسو ته به بیا د یوټیوب نه ارنینګ سٹارټ شي، مطلب تاسو ته بیا د یوټیوب نه پیسې سٹارټ شي. نمبر 2 او که تاسو دا خیال وي چې زه به د خلکو ویډیو ډاونلوډ کوم او سکټینګ مټینګ به پکې کوم او بیا به د خپل چینل ته اپلوډ کوم نو زما چینل به هم ډیر مخکې شي او زه به هم د خپل چینل نه ارنینګ کوم. نو که تاسو دا خیال وي نو تاسو د ځړنه دا خیال لري کې ځکه چې لاول خو بس تاسو چینل مخکې نشي او که مخکې شو نو تاسو په چینل به مونټایزیشن نه آن کیږي او مونټایزیشن چې کله آن نه وي نو تاسو د یوټیوب نه ارنینګ نشئ کولی، مطلب تاسو ته د یوټیوب نه پیسې نه ملاویږي ځکه چې یوټیوب تاسو نه خپل ویډیوګانې غواړي، خپل ټیلنټ تاسو نه غواړي. که په تاسو کې خپل ټیلنټ ای نو تاسو په یوټیوب کې کار کولی شئ او که په تاسو کې خپل څه ټیلنټ نه وي نو بیا تاسو واسې ځان فالتو ټایم مه خرابوئ. نمبر 3 او که تاسو چرته د چا ویډیو ډاونلوډ کړئ او بیا یې په خپل چینل اپلوډ کړئ نو دې ته وایي کاپی رایټ. مثال کے طور دا زما ویډیو چې اوس تاسو ډاونلوډ کړئ او سکټینګ مټینګ پکې وکړئ او بیا یې واپس په خپل چینل اپلوډ کړئ، دلته به ماته په خپل چینل کې وکړئ چې د پلانکي چینل سره ستا دا ویډیو دومره ټایم ورسره یوز ده. که زه تاسو له سټرایک در کوم در کولی شم او که نه در کوم هم زما خپله خوښه ده. او چې کله ما تاسو له سټرایک درکو نو تاسو د چینل نه به زما ویډیو ډیلیټ شي او تاسو په چینل باندې به یو سټرایک راشي او دا سټرایک به بیا 3 میاشتو پورې تاسو په چینل باندې برقرار وي. او که تاسو بیا هم د چا ویډیو په خپل چینل اپلوډ کوئ نو که تاسو په چینل باندې 3 میاشتو کې 3 سټرایک وشو نو تاسو چینل به یوټیوب والا د همیش لپاره ډیلیټ کی. نو دې ته وایي د یوټیوب اهم معلومات. اوس به زه تاسو ته ښیم چې موږ به یوټیوب چینل څنګه جوړو. نو تاسو اوس یوټیوب اوپن کړئ او که تاسو سره کمپیوټر نه وي نو تاسو بیا موبایل کې کروم براوزر یا یوسی براوزر اوپن کړئ. اوس دا یوټیوب اوپن کړئ، اوس په دې آیکان باندې کلیک وکړئ. اوس د ټولو لاندې آپشن ډیسکټاپ په دې باندې کلیک
تاسو په بل ویډیو کې خیم. نو کو دا ویډیو تاسو خوښ شوي نو پلیز زموږ پښتو ټیکنیکل پاکستان چینل ضرور سبسکرایب کړئ او د دې غوا دا ګونګړی دا خو سره لازمي دباو کړئ چې زموږ د هر یو نوي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته میلاو شي. Thanks for watching.